الفاسقون أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون. سورة البقرة अवल सिपारा आयत नंबर 98 यानी 98. मन काना अदुव्वन लिल्लाहि सूचीनी दुश्मन ब अल्लाह व मलाइकतिही एद मलाइकतः ورسله أد رسولان جهه وجبريل أد جبرائيل عليه السلام دشمني وميكال أد ميكائيل عليه السلام دشمني فإن الله يقينا الله عدو دشمن للكافرين دداس كافرانو. ولقد أنزلنا وتحقيق سرا نازل كل بمنغا إليك تاتا آيات آياتنا بينات الكارا وما يكفر ونكفر إلا الفاسقون مگر لوگ کافران نافرمان خلق. اوکلما عاهدوا اور ہر کلا چدو لوز کی عہدن یو لوز ننبذہو ماتوی دے لوز لرا فریق وعدلا منهم ددینا بل اکثرهم بلکہ اکثر ددین لا یؤمنون ایمان راوی. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. دو آیت کلمات کی خبردارے ورگئی پروردگار عالم چی گورا جبرائیل جبرائیل دشمنی دا یوازې د جبرائیل دشمنی نه ده بلکې دا د الله او د ټولو ملائکو دشمنی ده. یو سړی به وایي چې زما جبرائیل سره نه لګي نو بس صرف زه د جبرائیل دشمن یم خو منما او ملائک خو منما. الله فرمایي چې نه، د یو سیز نه چې منکر یې نو ته د الله دشمن یې. وړی جمع نه جوړیږي په یوه کوټه کې، یا شا مسلم یا شا کافر دواړه کېدلی نشي. لوښی چې یو وي پاک پلیت پکې ځایدلی نشي. امام بخاری رحمہ اللہ یو روایت نقل کړی دی، حدیث قدسی دی، من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. چې الله فرمایي چې څوک زما د یو دوست دشمنی کوي نو بس دغ سړي ما سره اعلان جنگ دی. زدی سړی سره دشمن یما او د سره زما جګړه ده. یعنی الله پاک د خپل بندگانو او د خپل دوستانو سره دشمنی نه برداشت کوي، که هغه د جبرائیل په شکل کې وي او که هغه یو د خوار غریب مسلمان په شکل کې. چې څوک مسلمان دی کلمه ویلې ده نو هغه د الله دوست دی،
پښتانه چې د ولی نوم واوري نو دوی وایي چې دا چرته څه خاص مخلوق دی، خاص نسب دی، سیدان دی، بزرگان دی. ولی دوست وی او دا اللہ ہر بندہ دوست ہے، ہر مومن دا اللہ دوست ہے. او پا دوستے کے مراتب دی. کم سڑی عقیدہ دیر اعلی دا، عمل دیر اوچت ہے، نو اغا زیاد دوست ہے دا اللہ. دا چاچ دا حغن درجہ کم دا، عمالی کمزوری دی، اغا کمزور ہے دا. دوستی کمزوری دا، خود دوستی دا ہر چاشتا دے. ولی دا اللہ ولی ہر مسلمان دے، ہر مسلمان دا اللہ ولی دے. اولیاء خاص نسب نم نہ دے. نو اللہ فرمائی چھے سوک دا جبرائیل دشمن وی نو دا زما او دا طول ملائکو دشمن دے. او دے دشمنے سر دا سے نہ دا چھتوائی چیرے جی زما خو جبرائیل سر نہ لگی او نور خزو الحمدللہ دیر خم مسلمانیم. اللہ فرمائینا پا دے دشمنے سڑے کافر کی. بعض خلق وئی یر جیزہ دا اللہ فضل دے بس نور طول مسلمانی راکے دا یار بس یو منزل دغونی سستی کوم. نو اللہ دا نہ برداشت کئی چې ته په یو رکن کې سستی کوي هم ستا د پاره د خطرې خبره ده. یا بعض خلک بوئی چې زه خو جی منزله زما خو درس قرآن ته بس اوزګار نه یم. نو اللہ فرمائی وړه جمع نه جوړیږي. زما چې تابعداري وي نو مکمل به کوي. کنی زما شی دشمنی چی کئی زبد مکمل دشمنو ما. نو یو سڑے چی قرآن سر دشمنی کئی اللہ دشمن دے. من کان عدوا للہ سوک چی دشمنوی دا اللہ یعنی اللہ ہر نافرمان او مخالفت کو ان کے دا اللہ دشمن دے. ہر نمونا نافرمانی چه دا مخالفت دا اللہ دے دا اللہ دشمنی دا. اللہ چه چالا دشمن وی نو دا وڑا خبرنی. سورت توبہ نمبر یو سلسوار لسم کے اللہ کافر تا دشمن ویلے دے. فلما تبین انہو عدو للہ تبرأ منہو. دے آیت کریمہ کے کافر و تعالی عدو اللہ دا اللہ دشمن ویلے. حامیم سجدہ شپگشتم نمبر آیت کے اللہ جل جلالہ حق سڑی تا کافر ویلے دے. کم سڑے چھ قرآن نہ منکول گئی خلق توئی خبردار دے درس تمکینا مزہ دی جماعت لا. دکان ضروری ہے خپل روزگار کوا. اللہ فرمائی لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. وقال الكافر اللہ وی چھے داد کافر وینا کافران دا وی لا تسمعوا لهذا القرآن ماور دا قرآن والغو فیہ شور کوئے پا دے وقت کے. بعضی خلق ہوئی یرا دا قرآن ترجمہ سے ضرورت تے چھ پس پہ کری کئی چوک بورتا غوگ نیسی او چوک بے وطن نیسی دے زڑکی ہوئی چھ کہ دا دنیا زما دا نو چھ زول غوگ ننیسم نو دے دے درس نکی. ناشنا ناشنا کپری دی پا دے دنیا کے سڑے حیران شی چی بعضی نسخے و بعضی سمپلی سڑے ہو گوری. دا دنیا دا اللہ دا وگونا اللہ دی کپڑے دا اللہ دی مازغ دا اللہ دی مازگر ماخام سہار ورد شپا دا اللہ دا.
نو چې هر څه د الله دی په دې کې به د الله کتاب ویلې کیږي پتا باندې بدلږي نو خیر دې شیشي وخوره کنه چې زندگی دی ختم شي ځکه چې قرآن نشه برداشت کوله نو مرګ غواړه الله نه او داسې ژوند نه بیا مرګ ډېر ښه دی چې تا ته الله کافر وي نو وقال الكافر لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون کافران وی چې دا قرآن ما اوره یا چې څوک د قرآن په وخت کې شور کوي د دینیت باندې چې خلق دا کتاب وانوري یا ور لغوګ نګدي قصدن دې ټولو باندې د الله د طرف نه خطرناک لعنت وری د رحمت د الله نه لري او دا د الله دشمنانی خیر دې کومز کوي دیګر او په دې سوره حامیم سجده کې 28 نمبر آیت کې الله وایي ذالک جزاء اعداء الله النار دا د الله د دشمنانو سزا چې دا هغه ور ده سورته طه آیت نمبر 39 یعنی یو کم سلو ختم کې الله فرعون ته عدو الله ویلې یاخذه عدو لی وعدو الله مقصد د دې آیاتونو پیش کولو دا ده چې دا الله دشمن مسلمان نه نو کم سړی وایي چې زه جبرائیل نه منم یا مې ورسره دشمنی ده یا قرآن نه منم یا مې ورسره دشمنی ده نو دا سړی چې دی په دې دشمنۍ باندې کافر دی د مسلمان نه پاتې کیږي کوي دي منځونه داسې ډېر خلک لګیا دي من کان عدوا لله وملائکته سوک چې وي دشمن د الله او د ملائکو داغه ملائکو سره دشمنی کول دا په حقیقت کې د ملائکو نه انکار دی یا د ملائکو غلط صفات بیانول لکه خلق وی یرجی هاروت ملائکی وی مخ کے آیت نمبر 102 کی برش کی دیشی سبا یا بل سبا درس کی رش وی چی هاروت و ماروت دو ملائکی وی دا اللہ پا مخ کے ملائکو وی چی دا څنګه بندگان دی دا بدکارے کئی او دا نافرمانے کئی اللہ ورطا چماغوی لخواہش ورکڑے وے کتا سلمی درکڑے وے نو تاسو بم نافرمانی کولا اغوی نامڑا منگ بسنگا دا اللہ نافرمانی کو نو اللہ وی دی ملائکو کی ولٹول چٹولو نا پارسا و عبادت گزار ملائکی آغا حاروت وے اللہ والا خواہش ورک شوق ورک نو آغا چکل ازمکی ترکوزی شوی نو یوی خزی باندی مینی شوی چی آغی تا زهرا ویلا چی ویلی دا نو دیر خوخ شوا بی بی زهرا تا یوی چی منگ سرا لغنی دا سی پیار میار تعلقو کا آغی و تاوی چی او بشیخ و کمال اسم اعظم خواہ یا زما وعده شوی ده زما دا خاوند وجنه یا شراب وڅکه بیا بوشي ټول کارونه بوشي هغه وی چیرې دا کارونه خو ګران دي نشو کوله بیا یې دوباره بیا مطالبه او بار بار اخیری ورته دی جنې وی چې یو نه یو کار بکوي بیا باغې نه پسمینه کو ورته وی چې نور کار نشو کوله خو ځا شراب بستا د پاره اوچکونو وی دی ملائکو شراب اوچکل بیا د شراب نفس بدکاری تیو شوا او بیا هغه سړیم قتل کو
او دا په یارانه کې دیه تور سیدل چې پوی نشو دی جنیتنا اسم اعظم زده واغه اسم اعظم وی هغه اسمان ته وخته بدکار خزا اسم اعظم انا لله و انا اونٹ ریونٹ تیری کون سکل سیدی ویو خوخا نور دی سسم دی مسلمانانو نا اللہ پریخے دے نی رسول پریخے دے نی ملائک پریخی دی رسول اللہ متعلق لکلی دی کتابونو کی وی دا زید رضی اللہ تعالی عنہ خزای ولیدہ زینب آغا چرتا کور کے بربنڈا والاڑا نظر پہ پریوتا پردہ ہوا اوچا تکڑا رسول اللہ ولیدہ اوڑے رہ خوخش نو بیاوی چی چه طریقی باندیوی چی دا زان لو کم آغا باندی طلاق اکڑا و زان لے اکڑا سلیمان علیہ السلام متعلق دی کہ داود علیہ السلام دی کتابون لکلی دی چی دا آغا یو لوی جرنیلو دا آغا دی رخ کل خزا یا ورز دے پا کٹا باندی گرزی دا آغی لنبل غسل خانہ کی ولی دا نو دیر خوخشوا لاړو آغا اخپل جرنیل راو غخت و تووی چی دا خزا دی مال راک وی آغا زمانہ کی دا کار جائز بو سڑی با بل تویلی شو چی دا خزا دی مال راک انا للہ و انا الیہ راجعون نو آغا سڑی انکارو کچی نا بیاوی پیغمبر دا کارو کچی آغا بے سختو زائنو تلیگا چی مرشی چی دا خزا مال پات دا دام بیاو متعلق لکلی دی دا کتابون دی زمان دا منگ چی جاڑو چوئی چی دل کے پپولے جل اٹھے سینے کے داغ سے اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے دا سی نورم دیری خبری دی مولیانو چی کما خبر زڑا منینو داغے پا دفاع در سرزان وجنی بیا او چی کما دا زڑا نمانی وی آو دا صحیح خبر کے نو اللہ فرمائی چی چوک دا اللہ رسولانو دشمنی کئی او یا ملائکو تا غلط صفات ثابتی چیر جی ملائکم زنا کولے شی یا رچ چل دے ویتر وی لگ نا وقت کوئے دا حاروت و ماروت پویو کوئی کی زوڑن دی ناغوی لعمرہ سہولت وی چکل ویتر وشی نو بیائی را زوڑن کی او بیا دا سی واقعیم لیکلی دا چیو سڑے دا یرا آغا مگدہ کیسا دا خلاڑ آغا کوئی کی میوی ولی دل چی حاروت و ماروت پا کم کوئی کی زوڑن دی اللہ والا سزا ورکڑا چتا سدا کار سنگاو ملائک و متعلق اللہ وی لا یعصون اللہ ما امرهم ملائک وی دیتا چاگا دا اللہ پا امر کے دسرا سوال نہ پیدا کی گی چاگوی نے غلطی وشی زکا چا معصومی دی نو چا ملائکو تا غلط صفات بیان کرل دا سڑے کافر دے یا یوی چی دا دا اللہ لون دی یا بلدا سے ناکارا صفت دا غوی بیان کل کما چی درتا ہوئی ورسولی او سوک چی دشمن وی دا ملائکو دا غب او دا رسولانو دا غب سمانا دا رسول مخالفت کون کی یا پیغمبر تا نامناسبہ صفات بیانائی لکا اس میں ہوئی چیر اپلانے خزیولی دا او خوخیشوا او بیا داسیو شو نو نامناسبہ صفات پیغمبر لور کئی دا سڑیم کافر دے و جبریلا و میکالا او چوک چی دشمن وی دا جبرائیل و دا میکائیل علیہم السلام تخصیص یو کمخ کی ملائک ذکر کرل ټول پکې راغلل بیا ولی جبرائیل و میکائیل خاص ذکر کرل یو خو د دیو جن ذکر کرل چې دا مسله بحث د دوی په باره کې وو اغا عبد الله بن سوریه يهودي چې وو هغه دغه وی هغه چې کچره دا میکائیل راوړل دا وحی بیا موږ منلا خو جبرائیل راوړی دا نیمن او بل د دیو جنا د دوی نمونه واغستل چې دا فضیلت والا ملائک دی په ټولو اسمانونو زمکو کې جبرائیل او میکائیل نو فإن الله عدو للکافرین دا د مخ کې من د پاره جزا ده
یعنی څوک چې د الله دشمن وي او یا د ملائکو د هغه یا د رسولانو د هغه یا د جبرائیل او د میکائیل دشمنی نو فإن الله عدو للکافرین نو الله دشمن دی د داسې کافرانو داخل کافرم دی الله دشمنم دی یا جزا پټه دا فهو کافرون ولقد انزلنا الیک آیات بینات وما یکفر بها الا الفاسقون عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چې عبداللہ بن سوریا یہودی مولا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تاوی چې مړه منگ تازه کم نمنو چې پتا باندې څه خاص شی نه دی نازل دا زد داسې یو شی دی زد څه شی دی یره جی تا باندې څه خاص شی نه دی نازل سورج مخکې ماله یو شاگرد خبره کوله چې دلته یو ټپوس و ټپوس پیژنې یو ټپوس ما ته وی چې یره جی دا مفتی صاحب ته ووایه چې خدای ته دې وګوري دا ترجمه دې غلطه نه کوي صحیح ترجمه دی کوي صحیح ترجمه دی څه ته وایي چې یره جی دا اولیاء او دا بزرگان او دا سیدان او دا نیکان خلق چې دی دا نیم نیم خدایان دی بس لک پاتی دی کنی خدای زی ترسیدلی دا خلق الاولاد مرکولی شي دا قبرونو والا خلیم کگولی شي دا خطر جمع دا او دا منگ لرازی نا او بس دا علیاذ باللہ اللہ دی کمی و بشی معاف کی بس منگ دا ترجمه کوو چې دا هر څه کولو والا اللہ دے مخلوق څه کولے بغیر دا اسباب و مخلوقی څه نشي کولے مڑے چه دے دا مڑے دے مڑے چه دے مڑے چه دے دا مڑے دے اغا سر اسباب نشتا سترگی نشتا چه لیدل پیو کی لاسونه نشتا چه نیول پیو کی غوگونه نشتا چه اوریدل پیو کی زڑی نشتا چه سوچ پیو کی لہذا چه څوک د مړو متعلق څه عقیده لري نو دا لیوانه دی یا لوی گمراه دی نو وی چیرې جی غلطه ترجمه دی نه کوي نو ابن سوریا ہوئے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته چې پتا څه خاص شی نازل دا روح قرآن دل نخ کاری ده دا دل څه شی نخ کاری ده لکه نن چې دی عبداللہ بن سوریا زامنو لنخ کاری کن او یرا غلطه ترجمه دی نه کوي یره جیتا باندې څه خاص شی نه نازل او بل خبردار چې څه واضحه نخم در سره نشته تاسو څه کمال او څه معجزه در سره نشته ایت شی در سره نشته نو څنګه دی ومنو نو په څه باندې ستا تابعداري وکړو نو الله د دې په جواب کې د آیت راولېګل چې ظالما ولقد انزلنا الیک آیات بینات پیغمبر له خو ما ډېر واضح نه خیره لګلی دي اوس چې یو سړی اړوندي هغه په تک سپین اورز باندې مر نه ګوري او چې تک تور تیار ده نو دا بدن مر غلطي یره جی دان مر ټیک نه دی ځکه پلانې اړوند بابا یې نه ګوري نه نه دا دړند خپل غلطي ده چې سترګې نشته رب د دې آیت مخ کې سره دا سره چې سند باندې کلام دوی سه بهانه جوړولا یره جبرائیل نمنو هغه داسې ده او داسې اسه بهانه جوړي متن بیخي واضح او مدلل ده نو کده سره سند وضاحت او صفت ونشي بیا هم دا شی د منلو ده قرآن د نخو کتاب ده ولقد انزلنا آیات بینات اللہ فرمائی نازل کری دی منگا الیکا تاتا آیاتنا بینات واضح مضمون والا خکار مضمونی دے مراد تینا قرآن کریم دے اور تمام اخبار د بنی اسرائیل و مراد دی چه ما خوڑیر نخی در لگلی دا تالا نخ کاری چه سل کالا مخ کی دی پلارو نکو یو حرامی توپ کڑیو پیغمبر پا غا وقت کے پیدا نوننی تا تخائی نو ته پدې نه پوهېږي چې دا ولا الله وحي کړی ده که نه کني څنګه پته واغله چې ستا پلار داسې خبیث و نو ستا د پلارانو خباست د یهودو خباست ښایي نو دا نښه نه ده همدارنګې معجزات مو در کړي دلایل مو در کړي بینات مو در کړي په صدق نبوت باندې او واضح المعانی دی ظاهر الدلالت دی ظاهرة الاعجاز دی نه یو خری که نګوري نو هغه به د عبدالله بن سوریه پشان خری نو
نو الله فرمای وما یکفروا بها الا الفاسقون. الله فرمای چې د داسې واضح دلیل نه انکار کول دا صرف اور صرف د فاسقانو ده. فاسق المتمرد فی هغه سړی چې هغه کفر کې حد نه وتلی وي، سخت سرکشی. یو سړی چې د قرآن ترجمه ورته غلط ښکاري خدا سرکشه شوی کنه، د زړه زړه ته د بزرګانو د باچانو د سیدانو مینه نه نوته ده، د الله مینه او مقام د زړه نه وته ده. یعنی دا کفر کې د حد نه وتلی وي، فسق اکبر مراد ده. وما یکفروا بها الا الفاسقون، فسق اکبر چې هغه کفر ده. او کلما عاهدوا عهدا نبذه فریق منهم بل اکثرهم لا یؤمنون. پدې کې انکار د انکار علت بیانې او تسلی ورکوي جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې مړه م پریشان کېږه، دا موایا چې داخله قرآن ولې نه اوري. رسول الله تعالی تسلی ورکوي زړه مخرا چې داخله قرآن ولې نه مني، زړه مخرا چې داخله قرآن ته ولې نه کینی، مخرا زړه ولې. الله فرمایي د دوی عادت داسې ده، دا یوازې تا سره نه کوي، عادت داسې ده چې کفر زړه ته نه ننوتی، عادت داسې ده. وکلما عاهدوا عهدا، حمزه د استفهام دا د زجر د پاره راوړی، او حمزه د استفهام زجر د پاره قانون دی چې کله په فا داخليږي او کله په واو داخليږي او کله په ثم باندې داخليږي، دریو واړو باندې داخلي دی شي، دلته په واو داخل دی. او کلما عاهدوا عهدا، عهدن مراد عام عهود دی. الله فرمای هر کله چې دوی لوز کی او لوز عام لوز چوکی نبذه نوې غرزي شاتا، نبذ غرزول ته وي. طرح الشيء على سبيل النفره، یو شی داسې غرزول چې هغې نه دی نفرتی، دا استعاره ده د نقض العهد نه. الله فرمای چې کله هم دوی عهد وکي نو خامخا یې ماتوي. فریق منهم یوه ډله د دوی نه، یعنی ټول داسې نه دي، ښه خلق هم پکې شته دی لکه عبدالله بن سلام رضی الله عنه، خو لږ کسانو. نو سوال شک راځي چې یاره ډېرو کسانو به ایمان راوړی. الله فرماینا نا بل اکثرهم لا یؤمنون، زیات پکې بی دینه دي، ایمان نه راوړلو والا تعداد زیات ده، او د ایمان راوړونکو تعداد 13 سبقونو کې ما ویلو چې 100 کسانو رسول الله فرمایي که په ما یهودو ایمان راوړی وی نو ټولو به راوړی وی. نو د دې روایت نه معلومه شوه چې په دې ټوله زندګۍ کې 100 یهودو ایمان نه دی راوړی. لا یؤمنون ترقی دا په نبض کې، یعنی یوازې د عهد ماتول نه وي بلکې دا بلوزه کې عدم ایمان ته رسېدلي دي، حد ته رسېدلي دي چې سوچه کافر دي، تک سره قرآن سره دشمنی دا، عهد الله سره چې کوم وکړي هغه مات کی. او دا عهد یوازې یهودو نه دی کړی، مسلمانو هم کړی دی. عالم ارواح کې الله دا ټول چې کله پیدا کړل، الله ته تپوس وکړ الستو بربکم زستاسو رب یم او کنه، قالو بلا، ټولو ورته وویل چې ته زمونږ رب یې، عهد یې کړی دی. همدارنګې هر مسلمان کله چې وایي چې لا اله الا الله محمد رسول الله، نو د دې معنی دا ده چې د عهد وکړه الله سره او رسول سره چې زه به دا ټول دین منم پورا پورا، دې باندې به عمل کوم، قرآن بس د کوم. دین څه شی دی؟ قرآن دی. نو چې قرآن نه زده کوي یاره جي زه په دین باندې مین یم، نو په څه شي مین یې؟ خو په هوا مین یم. چې قرآن دی نه دی ویلی زده کړی دی نه دی، نو تاله د دین هېڅ پته نشته، ته په هېڅ شي باندې پوه نه یې. ولما جاءهم رسول، او هر کله چې راغی دوی ته رسول، من عند الله د طرف د الله نه، مصدقون تصدیق کوونکی دی، لما د هغه کتابونو معهم چې دوی سره دي. نو الله فرمایي چې کله کتاب ورته راغی، پیغمبر راغی، نبذ فریق من الذین اوتوا الکتاب،
نو غرزو یوې ډلې من الذین د هغو کسانو نه اوتو الکتابه چې ورکړی شوی دی ورته کتاب الله وی غرزو کتاب د الله وراء ظهورهم رسل سوچه شاته غرزو کانهم لا یعلمون کی دوی اډوی پیجنی نه پویګم په نن مسلمانم د قران شاته غرزولې دی یو مسلمان له قران نه ورزي وای چیرې جی مونږ مليان خو نه یو دې سره کی وای چې کدا قران مليانو تراغله نکاح نو دا आवाज مليانو تپریدا او تمونځم مکوا او روجم مسات مليانو لراغلی دي ته ولې کې تخپل دکان او پټی سره زړه وتا دې آیت کریمه کې مخکې د دوی خراب عادتونه الله ذکر کړل چې دا لوزونه ماته عادت دا دی چې الله سره لوزو کی او که انسان سره لوزو کی نو ماتی کی اوس دې آیت کریمه کې الله وایي چې د دوی دا خراب عادت دا د عهدونو د وعدو ماتول دا دې حد ته رسېدلی دی دا عادت چې انکار رسول ته ورسول اوس دوی محمد رسول الله هم نه مني یا دا چې عداوت د جبرائیل دوی انکار د رسول الله ته ورسول اولی جبرائیل علیہ السلام بهانه کولی او اوس پیغمبر علیہ السلام نه انکار شروع کی چې موږ دې نه منو ولما جاءهم رسول کې دا تنوین دی دا تعظیم د پاره دی یعنی ډیر عزتمن او ډیر قدرمن رسول دوی تراغه من عند الله د طرف د الله نه دا من عند الله کی چې کوم اضافت الله ته شوی دا هم تعظیم د رسول دی یعنی دا چې پیغمبر د الله د طرف راغلی دی رسول کی ذاتی دی او عند الله کی چې دا تفخیم دی مصدق لما دی کی تفخیم علمی دی دا سے پیغمبر دی او دا سی کتاب تصدیق کون کې ده د هغو کتابونو چې دوی سره دي هیڅ نوې مسله پکې نشته زړې مسلې دي نن سبا ځي وایي یاره جي زړه کلمه پرې نږدې چې ورته وایي چې زړه کلمه څنګه ده نو چې مونځ وایي نو اللهم ربنا ته چې ورسي وایي الدنیا وقنا عذاب النار کنه دا زړه کلمه ده که ورته ودی چې د کلمې معنی څه ده نو دې زړې کلمې معنی نه دي خبر یره جی زړه کلمه پرې نګ دی خزي مانځت څه ترجمه ده نه خبر په کومو سيزونو باندې ایمان راوړل ضروری دی یره دا مالا پته نشته پڅ شي باندې ایمان د سړی نوځي سړی کافر کیږي پڅ باندې دا ماته پته نشته یره جی زړه کلمه پرې نګ دی بيخي چې پرې نګ دی دا کومه زړه چې تا سره دا نو دا سبحان الله چې د مانځه ترجمه پکې نه درځي د کلمې معنی نه درځي د ایمان ماتونکو نه خبر د قران ترجمه نه خبر اصول او د فروع د ایمان او د چشي نه خبر هیڅ پته درته نشته نو دا زړه کلمه د اسلام مبارک شي بيخي چې پرې نګدي نو الله فرمایي چې کله دوی لاغه پیغمبر چې د الله د طرفه عزتمن پیغمبر او بیا هغه مسله راوړې وا چې هغه تصدیق کوونکی وا د دوی د زړو مسلو سره برابر وا بیا هم نبذ فریق من الذين اوتوا الكتاب فریق کې اشاره ده بازو ایمان راوړې لکه عبد الله بن سلام نبذ فریق من الذين اوتوا الكتاب نو چې کله ور تراشي نو غرزولو یې ډلې دا هغه کسانو نه چې ور کړې شوی دی کتاب څه شی غرزولو الذين اوتوا الكتاب دینا ټول علماء مدرسین او مدعیان د کتاب مراد دي هر څوک چې د کتاب دعوه لري علم لري یا نه لري کتاب الله د الله کتاب شاته او غرزو مراد ته نه قرآن دی او یا تورات دی خو تورات مراد اغستل ته نه غرزه کوي چې غرزول هغه شی چې مخکې نه تاسو روي خو کنه چې شی در سره ني چې به غرزای نو قرآن خودي سره اول نه نو خو تورات ور سره وې غرزولونو مراد دلته کتاب الله نه تورات ده او د مسلمانانو د پاره قرآن ده من سره قرآن را سره خو چې کله د ګټه وټه زیرا شي قرآن شاله غرزو کله مچا سره جګړه راشي بیا قرآن شاته غرزو مفادات راشي بیا د قرآن حکم نه منو
الک درس قرآن لکینا بیان لرازا چلک سواوری ایمان زدکی نه جی منگ داسی جماعت لزو چلتا سیمپل خبری کی او داسی خطر جمع پکی نو اللہ فرمائی کتاب اللہ وی غرزولو کتاب دا اللہ امام شعبی رحمت اللہ علیہ وی چی دا کتاب غرزول ستا وی دا کتاب غرزول امام شعبی وی چی دیتا وی چی تد کتاب لولے طول ورز تلاوت کئی خو عمل پہ نکئی نو دا کتاب اللہ غرزول دی گیا اور طول مسلمانو غرزولے دے ویو پی پوئی گی نا عمل پہ نکئی نو چی عمل پہ پوئے گی نا عمل بپسو کی سفیان ابن عیینہ دام یو لوی امام تیر شوئے دے آغاوی چی خپل کتاب اگر چی ریخمو کے او خو کپڑو کے روان غاڑی سرو او سپینو کے بند کی خکلی کورونا والا جوڑ کے خوچ حلال و حلال نگنی و حرام نگنی نو دا قرآن غرزول دی نو حرام بے تکلا حرام و گنی چی حلال بے کلا حلال و گنی اللہ نبذ فریق من الذین اوتوا الکتاب کتاب اللہ وراء ظہورہم نیوادل دینا کتاب اللہ شاتا و غرزی وراء ظہورہم شاگانو تا علماوی کنایتن عن الاعراض دا کنایه دا مخڑولونا چی څوک دا قرآن نا مخواڑوی ناغی تویلی شی چی دا شالا و غرزولو چی څوک دا قرآن پا حکمونو باندی عمل نکی نوی چی رجی قرآن شاتا غرزولے دے کانہم لا یعلمون پدی کی تشبیح دا اہل علمو دا بی علم امیانو سرا وی چی بعضی خلقو قرآن خویلی خو عمل پہ باندے نکی کانہم لا یعلمون تبای چی دا سر پی پوئی گی نا دینا مراد دا غزمنگ مولیان دی کانہم لا یعلمون چی مولا سڑی سرات و خبر کئی حیران بشی تبوئی چیرہ یو لیونی سر لے گیا ہے دا گڑے وڑے بوائی مقصد بے صرف دائی چیز دا زان دفاعو کم خپلا خبرو چتکم ہیچ یو مولا چاگتا سر خبری کئی اگر سر خوف الہی ملگرے نی حالان کی پا دین باندے چی سڑے خبر کئی پکار دے چی دیر فکر سرہو کی سوچ سرہو کی چیرے جی کد دخ سڑی خبرہا کئی ایسے نا چیز انکارو کم کافر شم نانا مولا سڑے نمبر ندر گئی آوئی چی زبری شم خودے دیو کی چی کافر شم خو چی شے ہو گٹم بس لفظی ترجمہ گورے دوبارہ من کانا عدوا للہ سوک چوی دشمن دا اللہ و ملائکتی او دا ملائکو دا حغم و رسولی او دا رسولانو دا حغم و جبریل او دا جبرائیل علیہ السلام و میکال او دا میکائیل علیہ السلام یعنی دی کی چی دا چام دشمن وی نو فإن اللہ عدون نو یقیناً اللہ دشمن دے للکافرین دا سے کافرانو وَلَقَدْ انزلنا او تحقیق سرا نازل کڑے دے منگا الیکا تاتا نازل کڑی دی منگا الیکا تاتا آیاتنا بیناتن خکار مضمون والا وما یکفر بها او نکوی کفر پاغی سرائی للفاسقون مگر غٹنا فرمان خلق او کل ما عاہدو او ہر کلا چی دوی لوزو کی عاہدن یو لوز نبزہو فریقن نو ماتوی دا لوز واڈلا منہم دا دوینا بل اکثرهم بلکہ اکثر دا دوینا لا یؤمنون ایمان نراوڑی ولما جاہم او ہر کلا چراغ دویتا رسول من عند اللہ دا طرف دا اللہ نام مصدقن تصدیق ان کے دے لما دا غا کتابنو معاہم چی دا دوی سردی دا سی رسول راغ ورطا نو نبزا فریقن نو غرزو یوی ڈلے من اللذین دا غا کسانونا اوتو الکتابا چی ورکڑے شوی دے ورطا کتاب چی شو غرزو کتاب اللہ دا اللہ کتاب او غرزو وراء ظہورہم
رستو د شاگانو خپلونا پریخو نئی منلو کانهم لا یعلمون گویا کی دوی نپویگی. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. یا اللہ چکم خلق آغوی کورونا خپل پټیو دکانونه پریخي دی ربستا کور تراغلی دی او ستا کتاب تناس دی. یا اللہ د دې کلام په برکت باندې د هغوی دنیا او آخرت خیسته کام. یا اللہ کمو زنانو او کمو لری خلقو چې په نیټ باندې یا سپیکر لغوږ نیولې دی یا اللہ د هغوی هم دنیا او آخرت خیسته کام. یا اللہ دا خلق د هر قسم مشکلاتو نو ساتام. یا اللہ پدی ملک و پدی دنیا کے ډیری فتنی دی ربا د دې خلقو د قرآن دا اوریدونکو د ویونکو د تعظیم کوونکو ربا پروردگار عالم د هر قسم فتنو نه پامان کې وساتام. یا اللہ په کورونو مالونو باندې برکتونه وروا. یا اللہ دا امت د قرآن نه ډیر لري ربا د دوی زړه د قرآن مینه کوزکام. یا اللہ دا یهود و نصارا و غلول امت ته. یا اللہ دا هغه امت ته چې دوی په اسلامی کتابونو کې په هزارو غیر اسلامی خبرې لیکلي شوی دي. یا اللہ دا هغه امت ته چې دوی په دینی کتابونو کې یهود و نصارا خبرې لیکلي شوی دي. یا اللہ او دا قوم پاغه باندې غولېدلې دی. یا اللہ دا قوم ته قرآن کریم زړه لور کوز کام. یا اللہ د دې ګندا او د غلطو خبرونو ذهنونه واړوا. یا اللہ دا قوم پروردگار صحیح درب منلو والا جوڑ کا. یا اللہ د دوی خزی و بچی صحیح مومنان مسلمانان جوڑ کا. یا اللہ د دوی دوستے د دوی بدے چی زمردی یا اللہ هغه په دوستیو باندې بدلې کا. یا اللہ سمر دشمنیانی چی دی پروردگار استا د کتاب په برکت په دوستیو کې بدلې کا. یا اللہ کڅو غریبانان دی پروردگار عالم د حلال کار روان کا. یا اللہ کسوک قیدیان دی د قید و بند اخلاص کا. یا اللہ کسوک بیماران دی تولا شفا ور کا. یا الہ العالمین کسوک مسافر دی پٹکو منگولو وطن تراولا. یا اللہ گیر چاپیر چکم خلق زان لمسلمان وی. یا اللہ یا منزل نرزی یا قرآن تنکینی پروردگار استاد کلام پا برکت دوی تا ہدایتو کام. یا اللہ نے غلار ورطا خایا. یا اللہ کم جہنم تا چراوان دی دین بچو ساتا. یا اللہ کد دمرا دعاگانو ترغیبونو باوجود یا اللہ ستا کتاب د دوی زڑتا نکوزیگی او بیا هم دوی اخپل روزگار و کور او عیش و گپ شپ نپریدی استا قرآن تنکینی. الہ العالمین یا استا جماعت لمانزل نرازی. یا اللہ د دغو خلق د شر نزمنگ طول و ساتا. یا اللہ دوی باندی چی کم وریدون کے لعنت تے حقین منگ طول لوی وارو ساتا. یا الہ العالمین دا خلق لپروردگار عالم ہدایتو کام. یا اللہ کد ہدایت نصیبی نیوی پروردگار منگ تینا پامن کے وساتا. یا اللہ زمنگ لوی وارد قرآن عالمان جوڑ کام. یا اللہ زمنگ خز ونر دا قرآن منون کی جوڑ کام. یا اللہ دا گمراہیو نئے بچ کا. یا اللہ چه چاہم لاس پر تکڑے دے باہر دیو کا دن دی. یا اللہ ہر چرت چی دی خود جستا دی کتاب دان دی پروردگار عالم زڑ حاجتون شرعی پورا کا. یا اللہ دا چاپ زڑنو کی چکینا و بغض پروت تیرا باتت خبرے. یا اللہ دا غوی زڑنو نکینے و بغضنا و باسا. یا اللہ دا بزرگانو دا سیدانو مینی دا چا زڑتا کزی دی پروردگارا دا غوی زڑتا دا رب مین کزکام. یا اللہ دا غوی زڑتا دا رب و دا کتاب مین کزکام. یا اللہ چچا منگ سر ہر نمونا احسان کڑے دے تو سر خی بدلے ولور کام. الہ العالمین چھ منگ سر چا بد کڑی دی یا زمنگ بد ویلی دی یا غیبتون کئی پروردگار عالمہ. یا اللہ منگ معاف کڑی دی ربا تدا غیب بدل کے منگ معاف کام. یا الہ العالمین مسلمانانو تا ہدایتو کام. یا اللہ دا تمام مسلمانانو دا دے کرونا و دا نور وائرسونو نا حفاظتو کام. یا الہ العالمین دا پاکستانو دا تمام اسلامی ملکونو حفاظتو کام. یا اللہ مسلمانان خز و نر دیر مظلومان دی ربا تے دا ظلمونو نا وباسام.
یا اللہ دو کفار و طاقتون خپل ما بین کے استعمال کا یا الہ العالمین دو کفار و سازشون پا خپل ما بین کے استعمال کا یا اللہ چی چام لاس پر تکڑے دے حاجات شرعی اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا وفی الآخرت حسنتا وقنا عذاب النار